پر یویش جولای پر 2024 د 224 اویاش پو سجاری د چمن پرلت خپل اختتام پذیر سو د دې پرلت په حواله د ون ډاکومنت ریجن چې کوم سره جوړ سو او ډیا دغه بعد شری د دې په اخزید باندې د چمن آل پارټی استاجر اتحاد پرلت شیناوی چې 224 اویاش پی شروع او اوس خپل اختتام پذیر سو خپل اختتام ته ورسېدی په دې اکل چې دی یو مؤیده وسول چې په هغه مؤیده کې دا او پړیکه وسول چې د چمن چې کومه مهنت کشان دی عام لغړیان دی هغه به د بیش منډی پوری زی پر پای چمن پر کوم شناختکار دی ځکه د افغانستان چې کوم رجسترډ تذکره د سپین بولدک سره چې کوم مهنت کشان دی لغړیان دی هغه به د ټیکسی سټینډ پورې راځي په دې اکل چې دی ځین خلکو سره ما سره ولاړ دا غوسه معلومات کو تاسو په دې اواله سره ویل غواړي ډیر خنون خلاص سلو مروا او شتونه واو سلو پر شناختکار باندې دی وی خو مسله نه ولن طالبان خو مسله نه ونه د پاکستان چارواکو خو مسله ول بالکل لار خلاص و غریان په عام او استعمال کوستوي په هغه خوشاله دغه روان خپل شي هو بالکل د سار صدر وسه پوری نه چې ولا را ګرځول دي نه طالبان را ګرځول دي ګرد بس لدی ټول خلک خوشاله دي ما د دې کور شو راخست هغه چشتي پانی پانی شنه چي دي ال چي د کندار در راخست دي بدای شان دای شان دي دا ارزان ملاوي دا شنه چي سي دل ارزان دي مثال نور شان ارزان دي غوړي ارزان دي موږ دغه سره وړو نو په دې خاطر به او ټول خلک خوشاله دي د پسی والا ډیر شکریا ادا کوي ټول ګورنمنت شکریا ادا کوي موږ کم چا په دې کې مهنت کړې دي موږ دا غو کور ودانه وایو قسم یې سیول سړی دي کسه د ګورنمنت سړی دي کسه خان ملک دي کده د پارټي سره تعلق لري موږ دا غو ډیر شکریا ادا کوو موږ سمجه د لار د اخلاص په دې مذاکرات مؤیده کې شدې د پرلتونکو د زیاته کلا چې پاسپورت په ځای د جوړ سوی پرلت اصل کې چې کوم سیاسي سیستم او هغه د ریاست په خلاف روان سو په دې وجه چې دی دا سیاسي ادل څه پدې کې ګټ حاصل کړي او دا وس خپل اختتام پذیر سو پر چمن پاک افغان سره د صرف هغه مهنت کشان چې چیرې کمپیوټر شناختکار د چمن دلاري هغه زی سپین بولدک ته او د افغان سپین بولدک چې کوم مهنت کشان دی هغه پر افغان تذکرال صرف د پاکستان د ټیکسی سټینډ پورې راځي د دې څخه علاوه چې کوم عام ولسی هغه پر پاسپورت باندې دا غو تا ګراتک جاری دی